نن منګه د اعتکاف متعلق یوسو مسلې ذکر کوم. او دا لازم دره چې کوم سړی به اعتکاف کوي نو هغه به د لیلۃ القدر لټون کوي او نور څوک به نه کوي، نه څوک به مسجد کې وي هغه به اعتکاف ته ناست وي، او څوک دې په کور کې هلته د شپې را پاسیږي او د دې شپې لټون دي کوي. او کم خلق چې هغه په دې شپه باندې د جمع منځو کې ماخام ماسوتن دم پای کې داخل دي، ځکه شپه چې شروع کیږي نو دا خو د غروب شمس نه شروع کیږي، د نور د پریوتو نه شروع کیږي او تر د سحر د سبا صادق د راحتو پورې ده. بدبخت سړی هغه چې هغه په دې شپه باندې د ماسوتن او د ماخام منځ هم د جمع سوونه کی، دا ډېر بدبخت بدبخت سړی دی. بیا تراویح مونږ کی، اگر چې اوس خو ځوانان او تا ولکان او تا باز نام نهاد مولیان او نام نهاد مفتیان او اجازت ورکړه دے تراوی په کې چارا وستلی دی وای، تراوی په کې په کمزه کې دی، دا په خپل بیل مازر ذکر اور خلک بیل مازر ځان سره جوړی ځان له فرض مونږ نه کین بل خلکو ته وای تراوی مراوی نشتره او د نبی تابعداری وای دا شرک ته وای چې د نبی په نوم باندې چې څوک تراوی کې دا په شرک کې مبتلا دی. اے مسلمانانو ردس خلقو د بیانات و نزان وساتی ددس خلقو بیانات موری گمراہ کیم گورے منگم سکو مو خستاسو خیر آغستلی و خیر دتا خیو و دا بیدین موریان تاسو توی وی تراوی مراوی نشتره وی تراوی پریده وی دا دا نبی پا نمبانی من طولی مرکڑی و شرکم کرده نعوذ باللہ بلا از برتسوی موز پا کچارا وستلی دی بیا برتوی چی قرآن پا کچارا وستلی دی دا خو اصل کې الحاد تا او انکار قرآن تا ولار کلا وحلی زوانان و راشه عبادت و که دا زوانیم دا پده که دا اللہ بندگی و کئی تا سا با تشتور زی حال تا آخرت تا با تشتور زو منگا لاس که و مقصد سا نئی دا پا کی پرید دا پا کی پرید دا پا کی پرید دا دین سا شیده نو اعتکافی هم در نماز دا بے ہوڑو چه اعتکاف پا کیم بکوی خیر دے ځکه چې تراوی نه کوي نو اعتکاف څه شي لکې اسی فیس بک کې هلته په اعتکاف کې اعتکاف کې چې خلک ناسي خو بندگی کوي د رب عبادت کوي چې تا په کې عبادت د منځ نویسته نه هلته به دې فلمونه ګوري هلته به دې خبرونه ګوري. لہذا چا په خبرو کې مراد دی د الله بندگانو دین د نه اخلي خلک دین د نه خلک اخلي. هغه حدیث په طرف په یدیږي نبی صلی الله علیه وسلم چې فرمایلی وو بادر بالاعمال فتنا كقطاع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. مخکی مخکی اعمال وکیدا فتنو درا تگنا سار کی بسڑے مسلمان بیگانہ ب کافر شوی او بیگا کی مسلمان سار لب کافر شوی سا دادسی گمراہ کون کی خلق بئی اگی بتا تو فلان شے نشتا فلان شے نشترے زگر ز مزے کو عیش وڑا وہا. لہٰذا دش پو کی محنت دو کی خواری ہو کی پتہ نہ لگی آئندہ رمضان راضی کے نہ راضی آئندہ رمضان کے امنگ جوندی ہو کہ نہ بے جوندی پتہ خود زمانگ ٹول ایمان دے کہ نا کہ زمانگ ردیزی نہ رحلت او سفر اغان قریب شروع کی دو والا دے اس آئندہ رمضان کی منگ کی دی لاست خلق کی بس سوک سوک موجود یا سوک بنی موجود دیر خلق تیر رمضان کی وہ ننشت دے آئندہ رمضان کی ماں نور کسان نہیں بدر رمضان کی بنور کسان نہیں د ټول د الله سره پیشی د الله سره مخامخ کی دلی تشتور الله له څنګه ورزی تشتور د الله سره څنګه مخامخ کیږي د دې نام نهاد مولیان د مفتیان د ای په خبرو کې څنګه راځي چې تراویم پرې دی ته منځونم پرې دی عبادتونم ته پرې دی ته متصم مقصد مقصد بار الله پیدا کړي و ما خلق الجن والانس الا ليعبدون سمانا دا ما انسان او پیرے نه پیدا کړی مگر د خپل بندګۍ د پاره پیدا کړی دی. اعتکاف ته اهتمام پدې کې وکړي خو اهتمام د اعتکاف شي کوي نو دغه آداب او مصرف خیال وساتي. قران کې الله ویلي دی ته اعتکاف وصله قران کې الله ذکر کړی وان تم عاکفون فی المساجد خپل اهل ته منځ دی کې حالدار چې تاسو اعتکاف کوون کې په جمعهتون کې جمعهت کې به اعتکاف کوی دلته وسره یو مسئلہ دا وره غره چې اعتکاف کیږي نو صرف مسجد کې کیږي بس ځکه اعتکاف نه کی قران ویل وانتم عاکفون فی المساجد بعد پاگلان راولېږي هغه وی
یار جی وہی کور کی زنانا میں اعتکاف کئی زکا کور کی دغی زان پار جمعات ہوندی خاص کلے یو کوڑگئی جوڑ کڑی اگے تم جمعات ویری کی ویدی سے خو نبی ویلی دی جو علت لی الارض مسجد مطہورا زمار پار طول اس مکہ جی کم دی مسجد دے مسجد مانا زید مانزل نبی پخوڑ کے میں اعتکاف کوا پہ بخر کے میں اعتکاف کوا بے پخوڑ گو کے میں اعتکاف کوا قرآن پہ مانا نہ پوئی گی سری وہ حدیث پہ مانا نہ پوئی گی زہران دائے ماں چی دا سلف پہ دور کی دا صحابہ کرام پہ دور کی صحابیاتی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابیاتی دا دا خیر پکارون کی دیری مخیوی دیر دا دین سر شوق پنسبت زمانگ دا زنانوں بانے یو اثر بی اسناد صحیح یا بی اسناد حسن پہ تحدی سراؤ پہ چیلنج سرویم چی سوک دی پیش کی چی پہ صحابیات کی یو صحابیہ پہ کور کے اعتکاف کرے دے زبر عدیزی نے اعلان کوم چیزا غلط ہوا وہ بدی خوکار نہ کی جتا سے ابو جی بکور کی اعتکاف زگا کی قرآن کی ولی وانتو ماں کی فورا فی المساجد چتا سے اعتکاف کور کی بجماعتوں کی بکور کی چکا مکوٹا کی سڑے ہونس کی اہم جماعت تے نبیدہ خرسے سالا جماعت خرسی کی چتے بلونس خرسے بیا دا کور جتا خرسے نو دا دا کورڈا گئی پکی بیا ہوتے خرسے آگے خطا موس کا جماعت اعتکاف دے پکی کڑے دے لکزان پوئی کے بدی مسلو بانے او کتوے جدا سنانا بس سکئی ویدا نور خلق سکئی وی پا دی جماعت کے دا سمر خلق چھے تس دا تاسو ناسی تاسو ٹولی اعتکاف تکی نہیں تاسو ٹولی اعتکاف تکی نہیں کہ سو کسان کی نہیں کرے دا خزیم دی بکی باغا خلق کی حساب شی چی آگا نکی نہیں اعتکاف تا پا کور کے دی التا زان لا عبادت کے رشپی درا پاسی گی دا خلق را دی خیر دی زان لشی ریر تاریق دا ایسا نساتی تلاوت دی کئی منز دی کئی روجی خواسیم نیولی دا نور دی زکر اسکار کئی بدا غا دی کئی کنا دی رخو چانر منا کڑی ولیکن نوم دے اعتکاف فرکول دا غلط تی دا صرف دا مسجد دا پار دی لا اعتکاف الا فی مسجد جامعین و یہ روایت کی لا اعتکاف الا فی مسجد جماعت عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی چی اعتکاف نشتا مگر پا جامع مسجد کی دے یا پاگے مسجد کی جبائی کی دے جمع منز کی گی دے جمع منز چی پا کم جماعت کی پائے کی اعتکاف کی دلے شی بلکی نشی کی دلے نو اعتکاف شی کوئی دا غیر دا پارا خیال و ساتی او دا غیر پار آداب جی کم دی آغی ازدکی اعتکاف دا غیر پار آداب لاواللہ ازدکی یو دے چی دا مسجدنا بی فیدی موزا بی زورتا موزا دا مسجدنا زکا اعتکاف مانام دارا چی تب مسجد لازم ہونی سی چی دلتا بزد رب بندگی کوما اسی بنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیدخلو الی رأسہ وہو فی المسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم با ما تخپل سر داخل کو دی کڑکی کی بیارہ داخل کر مسجد نو حال لانا جی پخپل اغب مسجد کیو فعرجیلہو ما بول سر گمنزاؤ زورت پر آگے نو کڑکی کی بیارہ سر ور داخل کرے ہو دا عائشہ خواتا اور سر بول گمنزاؤ کورتا بنا داخل وکان لا يدخل البیت الا لحاجت او نبی با کورتا نداخلی دا مگر دی زرد دا پاری دا کانا معتکفن چی کلا با اعتکاف کونکے کورتا با نتا مگر دا زرد پا بنا بانے با تو روٹی جماعت سنا را سوک نراوڑی بس لیش سوک راوڑی بے مزا داری قضای حاجت تے مسجد کی خواہ کی پروگرام نشترے بس بیا کورتا تلیشی خیر دے جنابت عارش شو مسجد کی دا لمبر پروگرام نشتے کورتا خیر دے لارشا لیکن دا دین علاوہ کورتا تک بکی اغا نشتری نمسجد نمنوزی گورے ورہ سر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی انزلو دا پارا او دا گمنزول دا پارا بار تن نیتلے صرف سر پکڑکے کے وہ داخل کرے دیم آدب دا دے چی دا قسومی سون زان ساتل اعتزال و مجالس الانس والسمر چی کمزے کیالتا خلق گپ شپ لگئی خلق خبر اعتری کئی دا این زان ساتل دا غی وجہ اصل کی دا دا چی کم سڑے زان لا پا خلوت کی دا اللہ پا ذکر بانے دا اللہ پا یاداش پانے دا قرآن پا تلاوت بانے دے تنگی گی دا دی سڑی زر سختے بعضی علماء ویلی دی من علامات موت القلب سلاست من علامات موت القلب دری شئی ندی دار زر دا پڑوالی علامی دی زر مر لے دری کسان دی چی دا غیزونا مر دی یو سرے الانس مع الخلق کم خلق چی دا نور و خلقو سا خوشا رہی چی زان لے خپای چی دا خلقو سا خوشا رہی والوحشت فی الخلوہ او چی کلا زان لشی نو دے زان لے یریگی او زان لے تنگیگی حال دار چی مومن
مومن سره ځان له خوشاله چې زلک څه ذکر وکم لګاسکار وکم لګ تلاوت په وکم مونږ ځان له تنګیږو مومن سره ځان له خوشاله چې درب سمجا مناجات کی د کم سره چې د خلکو سره خوشاله ځان له تنګیږو و افتقاد حلاوت الذکر او کم سره چې د ذکر خوند ته نو میلاو د تلاوت ته ذکر د تلاوت ته قران او د ذکر د الله خوند ته نو میلاو په دې پوښه چې دا سره د دزړه مړلې او چې د چا دا درې واړه نو د دزړه اصل کې ژوند دی نو د هغه ځای نه ځان ساتل چې په کوم ځای کې هلته گپ شپې لګېږي دا لاسکه په اعتکاف کې خلک خبرونه اوري اعتکاف کې خلک فیسبوک یې هم کوي مړ همداسې اعتکاف دی دا کینی سره دغه ته که نه د کور نه راپټ شوی وړو نه تنګ شوی دا اکثر د وړو نه تنګ شوي یا بار ته موقع نه میلاویږي دلته ورته موقع میلاو شوي درې مدبداري کوشش دا کو چې په دې اعتکاف په دې شپو کې لیلۃ القدر ځان له طلب کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی چاچی قیام د لیلۃ القدر وکو مخ کی گناہوں و تعالی ټول معاف کی غفر له ما تقدم من ذنبی لیلۃ القدر قیام وک مخ کی گناہوں تعالی معاف کی نو څلور مادب دار اخلاص النیہ نیت خالص کی نیت په اخلاص باندې اعتکاف کوی د اخلاص ډیر کمه دی په من کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ان اللہ لا يقبل من العمل الا ما كان خالصا وابتغي به وجه الله اللہ غا عمل لقبلی مگر چا خالص اللہ عمل لقبلی مگر غا چ خالص صرف طرف دیدار پہ تے طلب کی رب ملاقات پوش اسنو چ پا خلق کو داخل چھ امام ابن ماجہ امام نسائی روایت نقل کر دے رب قائم ليس له من قيامه الا السحر دیر خلق بید شپی بو ولاری خو صرف بی خوبی بو ته ملاوی صرف بی خوبی دیر خلق بدسی چورو جدار و صرف لگتن بو ته ملاویگی دیر خلق بدسی چی قیام بکئی لیکن صرف بی خوبی بو ته ملاوی ولی نیت پر د خرابی نیت پہ خراب شی ریاکاری دکلا و خلق د ځان خودل دا بر د پر زړه کی نزک بدت هیس عمل ملاوی لہذا ردی خبر خیال پہ کیا غو ساتئی کوشش وکئی کم کسان په جماعت کې اعتکاف کوي په جماعت کې اعتکاف وکي او د دې شپې طلب وکي او کم کسان چې هغه اعتکاف نشي کولای خیر دی کور کې د عبادت اهتمام کوي دلته په مسجد کې تراوی وکړي یوازې بده اکتفا مکوا کور تلاړي الته یو ګنټه دو ګنټه نور عبادت او خیر دې کړي ستړي کې لګ آرام وته او بیا را پاسې کې د شپې او دلته ځان نه ستړي کړي نو په آخرت کې نشي دم کېدلې دا قانون دی دنیا کې چې دموي التب ستړی او چې دنیا کې ستړی وینو التب به دمه مؤمن خوشاندار چې هغه همیشه د پاره دلته په دنیا کې ستړی ستړی ژوند به تیری فاذا فرغت فانصب قران کې الله وی کله چې فارغ شې دنیا د کارونه فانصب فی العباده ځان په عبادت کې ستړی کا ستړی والے چې دلته نه دی کړه خپل بدن ته نه ور کړه د اخرت د مواله نشي حاصله ولی حسن بصری او دار امام احمد اقول مشهور دی چغویلی مومن بکل دمکی ویل مومن سړی بکل دمکی چاول قدم په جنت کی دی ویل دمشی دنیا هټول سړی سړیوال جونې مهنت او خاریب کېدل تا ابروز یو ملګری یو عجیب مثال بیان کړی طلبا په اورې دلې ډیر عجیب وانت مثال بیان کوم یو مثال د سړي کار کا مونږ هم دلته بیان کو اس یو مثال لې یو با یو علاقه و حالت بچ بادشاہ منتخب کیده نو دی یو کال لپاره منتخب کیده او دا غی طریقه دا و چې یو مرغی به پورته کول خلک براجمه شو مرغی به چرچا په سر باندې کیناستلا نقب خپل بادشاہ مقر کاو خو پای کی قانون بیا دو چې یو کال پورې او بادشاہ او دا سړی چې کله بچی به یو کال وکړو نو دا به یو خوشی ځنګل او هغه ته به وړو او په ځنګل کې ماران لړمانان زمری نور زهري لسن اور دا او په کې التو نيست باغي ماتاو التا پدې کې یو بل ملک دی او سړی راغلی او مسافر راغلی جاغم هغه په زور التا کې نه جتل تکې نه دز چې مرغې دا په سر کې نه است اعلان ته تاسو بادشاہ شو هغه ز بادشاہ نه کوم تیار نه دي تا ول نه اوس به کې ول ته منتخب کړی او دا قانون ته معلوم شي به مری کال پس هغه ځنګل ته وړي ګورل ته وړي پری دي دی وس چلو کو دی کس دا کس د چل داو کو چې زه خاصم یو کال ټیم ما سشتری یو کال
پدې یو کال کې زړیر شې څه کولې شم نو سرکاري وسایل او اسباب خو زړیر شې وسو کنه د سرکاري وسایل او اسباب استعمال کو هغه ځنګل ختم کو او هغه ځنګل کې هلته بهترین بنگلا ځا جوړ کلا بازار یې پکې جوړ کو نیرو پکې ډېر څه جوړ کړلو نو چې کله کال تیر شو هلته غزی ته ویوړ نو هلته ځاله نورې مزی شروع کړلې هلته بنگله تیاره کړې وه کنه دقه زمونږ د دنیا حال دی دلته راغلی وو که ځان لم هلته تیار کړل بنگلې م جوړې کړلې ظالم جنت تیار کا جو ډېره ښه ده ورنه که نهوي نو هلته م دقه بیا کوم عذابونه چې دا به راته میلاویږي نو دا ټیم دی راسه دا لږ وخت یې راسه دا وخت دا مسایه کوئ دا ټیم مسایه کوئ ځان هلته څه تیار کوي دغه بادشاہ په شان ټیم راسه دی خو که دا ټیم یو پیرې واغستلی شو بیرته واپسی نشته دی فیدا فرغت فانصب فارغ شي ځان ستړی کا موږ د نبی نه خري وو نبی صلی الله علیه وسلم به د شپې ودرېد حتی تورمت قدماو تر دې چې خپې بې وپړسېدلې خپې بې وپړسېدلې عائشه ته فرمایي یا رسول الله ته دونه بندگی ولیکې تا ته خاصم الله مخکنی ګناونه او رستنی ټول معاف کړي دي هغه ورته د عائشې افلا کن عبدا شکورا زه د رب شکر گزار بنده جوړ نه شم ایو حدیث کرا دی مین او محبت تخپل رب سره دومره سیوام د الله مین او محبت دومره سیوام چې یو پیرې د جمی شپه ده عائشه صدیقه رضی الله عنها هغې ته فرمایي عائشې کټ کې پراته دی بستر کې پراته دی عائشې مالک پرې د چر خپل رب سره لګ مناجات وکم مالک پرې د چر خپل رب سره مناجات وکم هغې له دې خوند ورکاو د رب سره خبرې کول ولا خوند ورکاو د رب دا مینه به کله اسیریږي په دې زړه کې دا رب به کله موږ خپل دوست کوو رب سره مینه اظهار کله کوو موږ کله چې قبر ته لاړ شو کله چې لاله مرګ راشي بیا به د الله خپل دوست کوو نراش نن الله دوست کا لا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون خبردار د الله دوستان نه به یریږي نه به غم جنکی دنیا کی ہم قبر کی ہم محشر میدان کی ہم پوری صراط بنے ہم میزان سر ہم عمل نامے جی تقسیمی گیل تہم اس خوف نشترے اس یر نشتا بے غم اسی گال تچ رب دی دوستے تخبل رب دوستانا سل کے دو خبری الذین آمنوا وکانوا یتقون اللہ دوستان سو دچ ایمان لری او تقوا کی ایمان او تقوا پزا کرا ولی دوستان بشید اللہ اللہ رب اللہ نے میرے مل توفیق را کی چھ منگا آغا خپل دوست جوڑ کو اللہ نے سوالم کو یا اللہ پر یہ ٹوٹ پوٹا عمال بانے زمان سا دوستانو ہوگا اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین